د حیرتان مزاری شریف د وسپنی پټلۍ اړوند نایب آباد تمځای د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر اخوند د ټولګټو چارو وزیر مولوی محمد عیسی ثانی د بلخ ولایت والی الحاج محمد یوسف وفا د ازبکستان هیواد ولسمشر ځانګړي استازی عصمت الله ارګش اوف او یو شمیر نورو مسؤلینو په ګډون بیا ځلې فعال او ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال د دغه تمځای جوړول او د ریل پټلۍ وصلول د افغانستان د اساسي پرمختګ لامل یاد کړي او ټینګار یې کړی چې دغه نقطه به افغانستان د سیمې او نړۍ د هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ د پیاوړتیا لامل وګرځي. دا روښانه ده چې د ریل پټلۍ سټېشنونه د ترانسپورتي شبکې او سیمه ییز اتصال مهم بنسټونه تشکیلوي. دغه سټېشنونه یوازې د اجناسو او خلکو د لیږ په برخه کې اړین او مهمې اسانتیاوې رامنځته کوي، بلکې د سیمه ییز اقتصاد په غوړېدو او اجتماعي پرمختګ کې هم مهم ونډه لري. ورته مهال د ټولګټو چارو وزیر ویلي چې دغه ګام به افغانستان کې د سوداګرۍ په برخه کې ډیر لوی بدلون رامنځته کړي. نوموړي ویل اسلامي امارت هڅه کوي چې د ورته وسپنو پټلیو له لارې د ملي سوداګرو ستونزې راکمې کړي. اسلامي امارت په کومک د خپلو ګاونډیانو دا کس لري چې د دې ځایه هم دا ګاډۍ تېره شي، لکه اوس چې د موافقه شوې ده د ازبکستان هیواد سره چې ګډه یاد ځي پر جوجان ته ځي، د جوجان سه فاریاب ته ځي، د فاریاب سه بادغس ته ځي، د بادغس سه هرات ته ځي، د هرات سه نیمروز، فراه، هلمند، کندهار ته ځي. په غونډه کې د بلخ والي د خوښۍ تر څنګ وویل د اسلامي امارت رهبري هڅه کوي تر څو لا زیاتو اسانتیاوو په رامنځته کولو سره د سوداګرو او صنعتکارانو شته ستونزې له منځه یوسي. والي زیاتوي چې اسلامي امارت د ولس سره په خپلو کړو ژمنو عمل کوي. دا امارت اسلامي هر شی ثابتوي چې کومه خبره وکړي هغه دغه په عمل کې راولي، لکه څنګه چې اوس اجناس صاحب په خپله په دې ریل ګاډۍ کې راغلي د شواسو، نو دغه اسمه انشاءالله د الله په کومک او د خپل ولس په همکاري دا نور به هم دغه سي ثابت سي چې دا نور ولایتونه به هم د دې مزارې د شمالي زون سره او د ازبکستان هیواد سره وصل سي. د دې تر څنګ د افغانستان لپاره د ازبکستان ولسمشر ځانګړي استازي د دغې وسپنې پټلۍ پرانیسته د دواړو هیوادونو د اړیکو د لا ټینګښت په برخه کې مهمه وبلله. هغه دغه پروژه په اقتصادي برخه کې خورا اغیزمنه یاده کړه او اسلامي امارت ته د هر ډول همکاری ډاډ هم ورکړ. من امیدوار هستم که عراق خواهند هم سیمبول برادری و دوستی خوش همجواری ازبکستان و افغانستان می باشه و بر علاوه از آن برای احیای اقتصاد ملی افغانستان خدمت خواهد کرد. د یادول وړ ده چې د بلخ حیرتان ریل لاره د افغانستان د اقتصادي پیاوړتیا لپاره د نړیوالو همکاریو سره د اړیکو نوی فصل دی.